باندې د اورانه شي او یو پته کې شل زلتا خېټه زما اوس پړدا نو کله کینچی او کله تولیه پاتې لتا نشي او بس کې ډاکټر نور مې دا زخمونه مګنډا یو زه پکې ولګا و تا ته به مسانه شي او ما ته به مسانه شي او یا خوا شیخ خلک بابوجی په 14 ماډل کې تخبه تر اورا سیدا خجی توتو اوټل کې ناس تر اوټه خوري یو الک توتو ور سره توتو ته وي وځه توتو کته دونه تکړه نه د مرچکی بخوري وي ته راکا چې مرچکی تریخ کی وي وای داسې دي مرچکی د خراب چه و برا وړي ډاکټر ته لړشي ډاکټر سو کی ډاکټر بابوجی و اسلام علیکم و یالا دا خو توتو ده توتو ستړا مشتا بیا مرچکی خوړلې ده وې نه نمې ده خوړلې اسره باندې سر ګرځي وې تا ته پتا شتا ک مرچکی دی خوړنو تاله بزا اپریشن کوم وې دا سره بامبوجی اپریشن بای د تخبه د یوت پارلیمنت یو پینز ځوانان چې کامن سنس لري ملمانه تل دي ټول د کلی خلک ناشته چې دا لګي انټرټین شي صحیح ده کنه یو سلو پینز ملګری دلته ودرېږي چوي او مونږ ته چته سوې هغه مونږ ویل شو یو پینز کسان پکار شابه چې د اخیری غب شپ ته را جوړ کوه ها دلته جی راشه سلور پینزه نور تاسو د شاته شه ها تاسو لک شاته شه چې پته لګي لک شاته فهیم فهیم دغه ځنه یو ویډیو فل لا سوال خجی په سه پاستل ها مونږ سره دا ملګری دي زبر دی ته یو سوال ومه بلکې اوس سیس بورډ ایم کامن سنس دیو بناغي جواب مال را کوي صحیح ده چا چې ټیک داغه د پاره 1000 روپے انعام دي او دا انعام بوله سو کور کوي ز نه دا بوله رومان شاه ور کوي خجی نو را دې خوشې بل مایک شته او جی شته مایک راوړه لگا بل مایک شته دا مایک دونی دې کې ګټه خیر دې تر مې دې کې ګټه خیر آسان سیس دې دا سی وې درې پېره شین سوچ او سور سوچ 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 دغه لپاره لا سور پرګا حاجی بن ملګری راشه تا تا آسان ویم که گران آسان آسان ها جم جمی جم شه دلی گوهر سکندر شاه جم جمی جم شه دلی گوهر سکندر شاه جم جمی جم شه دلی گوهر علی دا شاه بلکل لدی دا پارا لیسونو پلکا خجی بل مرگری آسان نه ها اے درې پیرې داسې وایا وې سو خدای یری را یری نه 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 دا نشم وې دا یو بل دغه ما یاد کړې ډېر مخ کې هغه بات وې ما وای ورګه بلاز ګرزه په 70 75 اړوند دوړم زو دنيشته بل کې کې صدېو په ګل کې کې لګ نه رجنا دې جنې ته ګلوونه دا خطا دا خدا غ شاټین کې ختم کې شاټ کټ کې دا به شاټ کټ کړو ور کپل اسګر د پخو 70 75 پاوه بغ بغ مړ کنه ماته پرې جوړ غوږی سو کو جس کی تل پټ را مړ خو وشته خدای کنه تړ تنگ سره زېږې سنان په شپک په سرزان صدوم په پکړ کې زور دنيشت په لکه کې اړن ګړنګ سپار ټنګ اوچ نه بوچ نه چوډ شل الک نه رچینار دې جینې د ګلو ونه تاسو حجی بل کسرا شه بل کسرا شه شاو مزه کړه دا زر زر راځي خدا نوجوان راغه آسان کیسه دا سه ایک ټپ ټپ تو ته تسنګ ټپ ټپ تو ته په بل ټپ ټپ تو پروته حاجی بل ملګری راشه جی راشه پر د چیچاړ پچھړ چړای چاڼا چنګل چنی چی
د چینا په چل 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 د چچا په سشي زتا ستل شي بولوای بولوای زبه ويم دا ها د چچار په چل چلای کی چاڑا چنگن چڑی چچی صحیح نه د چچار په چل چلای کی چاڑا چنگن چڑی چچی صدا پر لاسونو پړ کړه ها جی بل پښتا بالکل یہ آواز رال رہا کہ آخری ٹائم نے پاکستان پاکستان